حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے فرمائی چ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چدا سے کل کی گی چی یہ وخزا د شیطان پر شانتی سڑی تمخ ترازی یعنی مخ کی رست کی گی د شیطان آغا چال چکم دے جال نہ شیطان فتنہ چا آغا داغ پ مخ کے دا خزا داغ سے جوڑ شی شیطان پہ جال کے راگیر شی دا سڑے چکل دا سے واقع دا سر اوشوا چی یو خز تا تا وقتل و تا بنا خوا لگی دلا او زرکی دلچسپی پیدا شو دا غی سرا خواہش تا پیدا شو خود مکا غی سرا بدکاری زنا ہو کی نو دی سری تا وی پکار دی چی اس دی الارشی کو وادی کری خپل کور تا او خپل کور کی دی خپلی بی بی سرا خواہش پورا کی او دا غی سی گندگی گندہ خواہش نا زام بچ کی او دی خپل نفس علاجو کری یہ دی حدیث روایت صحیح مسلم کرے دے محترم مسلمانان ورنو دی حدیث تمنگا تاج دا خبر از لکڑا چکلا لار کے روانی بازار کے روانی یو خزہ منستا نظر ولگی در اصل کہ دا خزی گناہگاری دی چی اوی بی حجاب روزی و بی اہم سلیم گناہگار چی وہ تا گوری نو کستا پا یو پردی خزہ نظر ولگی دو تا تا خخ کارا شوا ستا پا زرکی بد خواہش پیدا شو ستا پا زرکی غلط خواہش پیدا شو دلچسپی دی دا و زرد دی دا اختل چی خواہش داغی نا پورا کی و گناہ کی اختشی نبی علیہ السلام مونگا تاستو دا نقصا سدہ پاس سوال لسا وکال مخ کی رالی گلی دا چی تاس خپل کور تلار شی او دا خپل بی بیانو سر خپل خواہش پورا کی چی خواہش دی پورا کو جائز خواہش دی دا نتبا دا گندہ خواہش نا خلاشی دا نفس علاج با دیوشی دا گناہ نبا بچ شی نو دی وجن محترم مسلمانان ورونو زکل کلا بعض مسلمانان تو ہم چھے دیر الڈر دیر وسافری مکوی خورو ترازی خپل خواہشم پورا کوی دی بی بیانو حقم پورا کوی نو کلا ہم چھے پا بازارو کی گرزی او داس امتحان کی راگیر شوی چھے غلط خواہش طرف تا دیدی زلو وشو فورا خپل کور تا زان رسوا خپلی بی بی سرخ صحبت اکڑا خواہش تی پورا کڑا زان با دا گناہ دا گندگی نا بچ شی زان با دا گناہ نا بچ کی لہذا دیر احتیاط کوی او کمی خویند میند چی اولم پکار دی چاگا پا حجاب کی وزیر کمخ کے محادث بیان کو چا پا خزا بندی دا اللہ لعنت تے دا اللہ دا رحمت نلری دا چاگا سڑیو تا دا موقع ورکوی چی سڑیو تا او گوری سڑی با خزا لکل گوری اگا وقت باولا گوری چاگای مخلوص وی دا غیر زینت زین اخکاری او پا زینت دا زینو کی یو مخ دے ٹونن علا با بدن کی دا خزا زینت زی ٹونن علا زی چی دا غمخ دے چا مخ اخکاری خزا سڑی باو تا گوری دام گنانگار دا او سڑیم گنانگار محترم و مسلمانان ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهرباني او د ثواب لمخې نور مسلمانانو ته لیک دوی او شیر کوي والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.